السلام علیکم دوستانو، تیر ورځ په سوشل میډیا باندې یو خبر ډیر ډیر زیاتره خور شوی و چې نیلم ګل باندې په ملدان کې قاتلان حمله شوی وه. ډزې پېښې شوې وې. بیا هغه ډزو کې نیلم ګل ډیره زیاته په بېدندۍ سره قتل کړی شوی وه. د نیلم ګل د قتل پوره حقیقت در سره په دې ویډیو کې شریکوم. دوستانو، نیلم ګل په لا یو ویډیو باندې راغله او ویلې چې ما ډاکټر لته دی، ډاکټر ماته ګولۍ ورې کړې او چې ما کړې دوکاندار نه ګولۍ راواغستې، نو هغه ګولو باندې ما ټیم نو کتلې. هغه ګولۍ ایکسپایر شوې. هغه ایکسپایر کېدو په وجه باندې هغه ګولو په ما باندې رد عمل وکړو، ریاکشن یې باندې وکړو او هغه ریاکشن دپاره زه اسپتال ته لاړم. ما په اسپتال کې صفائی کوله، د معدې صفائی مې کوله چې هغه ګولۍ زما د معدې نه راوباسي. او هغه تصویران زما په سوشل میډیا باندې دومره وایرل شول چې ځینې کسانو پروپاګندې ساده کړې چې نیلم ګل باندې قاتلانه حمله وشوه او نیلم ګل قتل شوه. دوستانو، نیلم ګل نورې ښه خبرې کړې، هغه ټولې خبرې در سره په دې ویډیو کې شریکوم. زمونږ دا ویډیو خامخا وګورئ چې پوره خبرې نه ځان خبر کړي. دغه رنګې نور معلوماتي ویډیوګانې دپاره زمونږ شاهین کلک چینل سبسکرایب کړئ. د نشان خامخا وخی زمونږ خالي وانی معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاویږي. د پښتو مشهوره ګروکاله نیلم ګل چې په ملدان کې بېدې شوې، داسې قسمه خبر په سوشل میډیا باندې خور شوی و چې په هغه ډزو کې نیلم ګل په اسپتال کې ډېره زیاته په بد حال باندې پرته وه. بیا په هغه په اسپتال کې قتل شوی وه. خو دوستانو، چې کله پورا حقیقت راووتو، نیلم ګل د حق نمابی غوښت او وی ویلې لاسونه یې ونیول چې ستاسو نمابی غواړم چې تاسو ما پسې داسې قسمه پروپاګندې ولې کوئ؟ یو ژوندی انسان تاسو ولې مړ کوئ؟ تاسو یو ژوندی انسان نه داسې قسمه جامې ولې وباسئ چې هغه ژوندی انسان بیا په خپل مرګ باندې ځان ته په خپل باندې مجبور شي؟ وایي چې زه قتل شوی نه یم، نه په ما باندې قاتلانه حمله شوې ده. شکر الحمدلله زه روغ یم، په کور کې ناست یم. ما خالي د معدې صفائی کوله، هغه پیپونه ماته لګېدلي د معدې صفائی را کوله، ځکه چې ما ریاکشن ګولې خورې وې. خو هغه ریاکشن ما باندې ګولو کړې وو او هغه ګولو د ډېره زیاته خرابه کړم. ډېره وه چې ما اسپتال کې صفائی کوله. هغه صفائی باندې زما تصویران ویل شول. زما تصویران چو بسل په هغه وخت کې په ځان باندې نه یم پېښې. خو چې کله زما تصویران ویل شول، د تاسو نه دا اوس ما پیغام چې تاسو دغه تصویران ډیلیټ کړئ، ځکه چې دغه تصویران پیک دي، دغه زما د بیماری تصویران دي. دغه نور معلوماتي ویډیوګانې لپاره زموږ شاهین کلک چینل سبسکرایب کړئ. نشان خامخا وخی زموږ خالي وانی معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاوي کې. والسلام.